نیکه د سار نه دا خپه ګرم ګرېږي نه یاره قدرت کارونه د خپله کوم او ګرېږي داسې ژوند نه خو دا زندګي ښه ده یار زار زلمی زوی د سار د کوره راغوتی دی اړو څوک پوښتنه نه کوي یاره مړه داسې زندګۍ نه خو دا ژوندون ډېر ښه دی یار ته ګوره که نه یار زما شپاړسم جومات پیل یمه نوکرۍ کې مې نالي دې زندګۍ نه خو ژوندون ښه دی بس ما سره یو کاروبار کوه که زما په لاس شکرخانې دي نه مړه ستا د څه شکرخانې دي یار بس ما دروازه خالي لري کار چرګې به پټې راپټې نه چرګې پټوله ستا له زه د چرګو پټولو والا ښکارم زه شپاړسم جومات پیل یمه پوه شوې خو زه خیر ته زه نه شم خفه کولی زه به تا سره چرګې پټوم او په خالي منډۍ کې به یې خرڅوم زه چې ځو نیکه ته به مخکې او زه به در پسې مخکې نه رشم ته به مخکې او زه به در نه مخکې یم هاو زه پاسېږه نیکه د کور نه پوه شوې د چرګو اواز راځي اوچت مې که نیکه اوچت مې که نیکه چې که ګیټ و نو زه تا په دې تېغول څه له راړولم یاره نیکه او په دې ګیټ په دې راغوستی ومه که نه یار وکړه نه مې مات یاره نیکه دا یو چپړ مې داسې وړه ده دا بله داسې غټه ده یار یاره نیکه ډېره خسته بنګله ده یار یاره نیکه دا خو زه ځان سره وړم یاره نیکه د چرګې په زیم چې دا تې وړی و یار یاره نیکه دلته به یاره نیکه ډېرې خسته بنګلې له روان نه وړې نو یې بېننۍ غلا مې د تر سره خو دا دی چې د ارام مال به نه خورو یو شی به م دې نه وړو یو چرګه به دې وړو چې هغه حلاله ده ګوره یاره نیکه نور خو څوک نشته خو دا یو خر کوچی بچی پروت دی د کوچو بیا به چرګانو سره ګورو زه ټوپ کومه او تا نه بېرته ولې تر کومه استاده یاره نیکه ته واړه ته کوه پیله نیک لاندې ده چېرته ګیر پکې نه شو یاره نیکه راټوپ شه راټوپ به نیکه یاره نیکه یاره نیکه نو تا له ما بره وویلې چې د یو خر کوچی بچی پروت دی خو پرېږده که ودلې ما ورته وایي چېرته چرګ ګورو یاره نیکه دا د چرګو پنجره ده یاره نیکه دا د چرګو پنجره ده دا یو کولنګې پکې پاتې دی یو نیسه بس په دې یو که پوه شکر وباسو درې سوه که یاره تښتي هله نیکه نیکه مې نیسه نیکه پولې ونیسه نیکه پولې ونیسه نیکه پولې ونیسه نیکه دا سړی راویښ نه شي دا چرګه په وخت یو شو